په لاره تلی شکړي مزل په خپلو خپو ولاړ دی شکر ډېر ښه دی اوس کابل په خپلو خپو ولاړ دی په زغم پخه شوله خو خامه یې ونه خوړله لوږه یې تېره کړه حرامه یې ونه خوړله غلام به نه شي غلام نه دی غدار نه دی کابل په خلکو شته ده خو له هېڅ چا قرضدار نه دی کابل له مونږه واوړئ مونږه پرېږدئ زورورو خلکو ای د نړۍ تر مخ زورواکو ښکرورو خلکو مرګ حق دی خو چې دا ارمان مې ګور ته وړی نه وی چې یو ځل مې لیدلی وی اټک پورې وطن چې یو ځل مې لیدلی وی اټک پورې وطن خدای پرې بیا ورحمېد د نوي ژوند دعا یې ورکړه 40 کلن بستر نه جګ شلو شفا یې ورکړه ځینې زخمونه یې ژور دي زر به ورغېږي ځینې یې په زړه ځینې یې په سر دي زر به ورغېږي چې ذکر کوي نوم د الله اخلي له ورایه ښکاري له پخوا ښه دی اوس چې ساه اخلي له ورایه ښکاري په لاره تلی شي کړي مزل په خپلو خپو ولاړ دی شکر ډېر ښه دی اوس کابل په خپلو خپو ولاړ دی په لاره تلی شي کړي مزل په خپلو خپو ولاړ دی شکر ډېر ښه دی اوس کابل په خپلو خپو ولاړ دی په زغم پخه شوله خو خامه یې ونه خوړله لوږه یې تېره کړه حرامه یې ونه خوړله غلام به نه شي غلام نه دی غدار نه دی کابل په خلکو شته ده خو له هېڅ چا قرضدار نه دی کابل له مونږه واوړئ مونږه پرېږدئ زورورو خلکو ای د نړۍ تر مخ زورواکو ښکرورو خلکو تور د کنځلې زه د سپین په ژبه نه کومه د خدای د یو اشرف توهین په ژبه نه کومه پرون مو هلته لاسو نن مو پکې دلته لاس دی ارامه کېږئ نه هر وخت مو په کابل کې لاس دی تل او مدام مو د پښتون په منځ کې شر جوړ کړی چا څخه ملر جوړ کړی او چا څخه مو بر جوړ کړی تور ته کنځلې زه د سپین په ژبه نه کومه د خدای د یو اشرف توهین په ژبه نه کومه پرون مو هلته لاسو نن مو پکې دلته لاس دی ارامه کېږئ نه هر وخت مو په کابل کې لاس دی تل او مدام مو د پښتون په منځ کې شر جوړ کړی چا څخه ملر جوړ کړی چا څخه مو بر جوړ کړی پر ما یې پور ده په ما قرض ده د کابل ساتنه چې زه ژوندی یم په ما فرض ده د کابل ساتنه داسې به چپ وي تر قیامته به ونه غږېږي داسې به چپ وي تر قیامته به ونه غږېږي دا خوله خیرات نه غواړي دا لاسونه نه اوږدېږي ګرانه د خانه له ما نه ستا د ښار چاپلوسي له ما به ونیشي جانانه د دربار چاپلوسي دا هلې ځلې به د دغه ژوند تر پایه کوم ځان به په خپله ساتم تمه به له خدایه کوم عمري چې ښکاري دوی ته دغه خیال پلوه دنیا پرې راتنګه که هر لور له هر پلوه دنیا ترې مقلار که دې ظالم او دې جابر مخلوق نه پر مخ د ځمکې مو نور خلاص کړه دې کافر مخلوق نه ستړي ستومانه ستا د در مخې ته وغورځېږو وږي او تږي د سره لمر مخې ته وغورځېږو په ډېرو ستړو کې 2-3 منزل ته ورسوه خدایه زمونږ قافلې منزل ته ورسوه څو اویا نه یم د پرون او نه د نن زوی یم څو اویا نه یم د پرون او نه د نن زوی یم زه چې پښتون یم نو 15,000 کلن زوی یم زه یې مجنون یم زه پاس په اسمان ستوری لرم زه پر دې ځمکه د نیکو د تاریخ سیوری لرم که بې وفا وم دغې خاورې ته ما مه بښئ بیا که دې اوبو او دغې واورې ته ما مه بښئ بیا ما به حلالې د زړې مور شیدې نه وي څکلي ما به د خپلې پښتنې مور شیدې نه وي څکلي ما به حلالې د زړې مور شیدې نه وي څکلي ما به د خپلې پښتنې مور شیدې نه وي څکلي د مدینې او د مکې تر منارو رسیږي زما دا چغې او نارې تر اسمانو رسیږي د اکبر خان او بایازید لالي په قبر مات دي د لاس بنګړي مې د شهید لالي په قبر مات دي هر یو ارمان ته غریو نیولې په ژړا ناسته یم لا ماته نه یم او لا پر پښتونخوا ناسته یم د خپلې هر یوې هیلې او ارمان په پټ کې خپل پرهرونه به تړم د ایوب خان په پټ کې د ازادۍ خوند به د ژوند لاندې په واک کې واخلم بیا به میوند تر خپل مړوند لاندې په واک کې واخلم له دې میدان څخه به رنګ د دې فرنګ جګ کم بیا به ملاله شمه تورې نه به شړنګ جګ کم له دې میدان څخه به رنګ د دې فرنګ جګ کم بیا به ملاله شمه تورې نه به شړنګ جګ کم د خپل دې سوي سوي زړه وله اخلاص امرمه پرون چا وژلم نن د چا د لاس امرمه بس خپل انصاف او عجیزي مې مخ ته ودرېږي ارمان ته ځمه غریبي مې مخ ته ودرېږي سر په زنګون کېږدمه غلی شمه وژړېږم قسم په خدای چې غریو نیولی شمه وژړېږم لارې اوږدې دي تکلیفونه دي اوبه شوم په سر مې 100 مسؤلیتونه دي اوبه شوم را رسېدلی نور مې زړه چوي د دوی د لاسه پرون د هغو
هغو پښتنو او نن د دوی د لاسه بې خونده شوی لوسو پوسو ته راورسېده 100 کاله عمر مې 50 ته راورسېده ما زندګي او ما ژوندون پښتون کې ونیلیده ما پرونی پښتون په نن پښتون کې ونیلیده د ناروا بدل به اخلم وطنه ستا بدل به اخلم د خوست او پکتیا بدل به اخلم د پکتیکا بدل به اخلم یا به اټک را خپلوم یا به سر خورمه یا به اټک را خپلوم یا به سر خورمه غر دریاب لالی دې ویوړه د ژوند یو تاب لالی دې ویوړه نر ځواب لالی دې ویوړه مرګه تراب لالی دې ویوړه په منځ میدان کې دې یوازې پرېښودمه په منځ میدان کې دې یوازې پرېښودمه توجه نم نړۍ وزمه چې ورک ځان مې په خپله را پیدا کړم وزمه چې ورک ځان مې په خپله را پیدا کړم چیرته ګرځېدی شي په ما ورک پورې وطن مرګ حق دی خو چې دا ارمان مې ګور ته وړی نه وی چې یو ځل مې لیدلی وی اټک پورې وطن چې یو ځل مې لیدلی وی اټک پورې وطن مرګ وزمه چې ورک ځان مې په خپله را پیدا کړم چیرته ګرځېدی شي په ما ورک پورې وطن مرګ حق دی خو چې دا ارمان مې ګور ته وړی نه وی چې یو ځل مې لیدلی وی اټک پورې وطن زه به غزل ویم بیا په چا اعتبار نه کو وطن په واک کې نه ورکو بیا په چا اعتبار نه کو وطن په واک کې نه ورکو زړونه مو له زړونو څخه زړونو نه پاخه ښکلي جوار شولې غنم مو د خپل سر په سر کرلی دي ژرندې مو په وینو چلولي مونږ ترې وړه ښکلي بیا په چا اعتبار نه کو وطن په واک کې نه ورکو زړونه مو له زړونو څخه زړونو نه پاخه ښکلي جوار شولې غنم مو د خپل سر په سر کرلی دي ژرندې مو په وینو چلولې مونږ ترې وړه ښکلي ای د نړۍ خلکو مونږ ته دا خبره سپینه کوي وژلي مو پسې یو او قانونه مو پسه ښکلي چا چې له خپل فکر او نظر نه غورځولي یو مونږ هم غورځولي دي او مونږ هم له زړه ښکلي چا چې له خپل فکر او نظر نه غورځولي یو مونږ هم غورځولي دي او مونږ هم له زړه ښکلي پښتو د صداقته که نه بله پکې نه راځي مړو کې مې حساب کړي دي چې څوک مو له خپل روح ښکلي زه